السلام علیکم. زما ورور، زما سرتاجه، زما جانانه، هر کال د مۍ د میاشتې 24مه نیټه د ورور نړیواله ورځ ده. وروره، الله رب العزت دې د بدو سترګو وساته. ای زما دغه وروره چې همدغه اوس دغه ویډیو ګوري، ته مې ورور، ته مې جانان، ته مې سلطان، ته مې پاچا، ته مې د زړه سر یې. ځکه زما ښه په یاد ستا اخلاص، ستا ایمان، ستا صداقت، ستا وروري او ستا غیرت. کله چې به زه ناجوړې وم، راغلی یې زه دې ډاکټر ته بیولې. کله چې به یوازې وم، راغلی یې مجلس ته راسره کړی. کله چې پریشانه وم، امید یې راکړی دی او دا دې راته ویلي دي چې چورت مه وه، ستا ورور ژوندی دی، پر ما باندې امر وکړه. اخ، ستا دې جملې، ستا دې وینا ټوله نړۍ به یې راکړله. کله چې به پوروړی وم، رابلې ولې خندل چې وروره ولې پریشانه یې؟ زما پورونه دې ادا کړه، پوروړي دې راسه لرې کړله. کله چې به مایوسه وم، امید به دې راکوي، وروره چورت مه وه، خالق لرو، الله لرو، ستا ورور ژوندی دی. وروره ژوندی اوسې، ستا اخلاص، ستا مینه، ستا محبت، ستا صداقت هیڅ وخت نه هېروم. وروره، ته هم د خپل ورور صداقت، مینه او غیرت مه هېروه. او نن خپل ورور ته ډالۍ ورکړه، د خپل ورور ستاینه وکړه، د خپل ورور د غیرت، صداقت او همت یادونه وکړه. ورسه ورته وروره، ته دومره ښاغلی او دومره غښتلی وې، ستا وجود، ستا شتون زما دپاره یو هستي وه. کله چې به مې په یاد شو چې تا غوندې ورور لرم، تا غوندې ښاغلی ورور لرم چې ته مادیات، پیسې، دنیا زما تر حیثیت قرباني کوي، واه، د خدای رحمت دی پر تا باندې ورور. وروره، ستا ټوله غیرت، ایمان، مینه، اخلاص، محبت، صداقت چې پرته له هیڅ غوښتنې، پرته له ریاکارۍ څخه دي زما دپاره کړي دي. وروره، ستا غیرت، شهامت، اخلاص او ایمان ته سلام دی. او ستا نالان ورور تا ته دا غزل لیکلی وایي: لکه ملهم درته شفای وروره، ته مې غمونو ته دعای وروره. ستا مجلسونه تر اصل خواږه دي، سپیره دنیا ته مې ښکلای وروره. زما د خلوت د اندېښنو فانوسې، ته مې جانان او دلربای وروره. مړاوي ژوند ته مې همیش بهار وې، مړاوي ژوند ته مې همیش بهار وې. ته مې هستي، ته مې بقای وروره. بې تا مې ژوند هیڅ خوند او رنګ نه لري، بې تا مې ژوند هیڅ خوند او رنګ نه لري. ته مې د ژوند دویم معنا یې وروره. د ژوند پایښت ته دې لاس په دعا یم، د ژوند پایښت ته دې لاس په دعا یم. ته مې سلطان، ته مې پاچا یې وروره. تا مې نالان ژوند ته خندا راوړې، تا مې نالان ژوند ته خندا راوړې. ته مې خوښي، ته مې خندا یې وروره. وروره، الله دې غم مه راکوه. وروره، که دې دا ویډیو خوښه سوله، تر نورو وروڼو پورې هم ورسوه. او نالان ورور ته په کومنټ کې خو ولیکه چې بېشکه نالان وروره، پر الله م بسپارمه.